السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. رمز تاسو ته د روژې او د راتلونکي اختر د رارسېدو په اړه څو مختصرې خبرې وړاندې کړم. مؤمن ولسه، روژه عبادت، نفلونه، صدقې، تراویح او اذکار مو د رب په عظیم دربار کې قبول او منظور شه. رب دا اختر په هیواد کې د تلفاتې سولې او نیکمرغۍ ذریعه وګرځوي. مؤمنانو، دا چې موږ او تاسې مسلمانانو مؤمنان یو، دا چې روژه مو په بشپړ ډول رخصت کړه، نو زموږ مسؤلیت دا ده چې خپلو کلیو او بنډو کې نږدې عیدګاهو او مسجدونو لپاره د لمانځه ته ځانونه ورسوو او د الله تعالی یو بل عظیم نعمت او رحمت څخه ځانونه برخمن کړو او د لمانځه پر مهال د اختر خطبه په غور سره واورو. اختر باید له خپلو بېوزلو مسلمانانو ورونو، مور او پلار سره او د خپل هیواد د کونډو یتیمانو سره او کلیوالو سره په ګډه او شریکه په خوښۍ ډول سره تیر کړو. اختر د ټولو مذهبه او مسلمانانو یو مذهبي دود دی چې په اختر کې باید له خپلو مسلمانانو سره مرسته وکړو. لومړی هغه ماشومان چې بې ځایه پټاس د اختر په شپه استعمالوي، له دې څخه جدا ډډه وکړئ. دویم، هغه ماشومان کوم چې په اختر کې بې ځایه اسراف کوي او مصارف بې ځایه کوي، باید تاسو په هغه باندې نظر واچوئ. بې ځایه اسراف په اسلام کې ګناه دی. دریم، هغه ماشومان چې کوم بې ځایه حرکتونه په لاره کې کوي، یعنې موټر تیز چلوي، موټرسایکل تیز چلوي، د اختر په شپو ورځو کې د دې څخه جدا ډډه وکړئ. ګډ بای. سلام علیکم. Thank you. Bye bye.